Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zim Sayyid Paul Jalal Malkurul Time Walalim from Makkah ke aw de ubal ze ziyarat chi de pata se wani kum pakam ze ke jo walalim da maktaba Makkatul Mukarrama yani Makkatul Mukarrama library da da hag ze re che padi ze ke da paigambar Mustafa sallallahu alaihi wasallam pedaish yo aw da ze ke da paigambar salam nikah da Hazrat Abdul Muttalib koro daltagi aw hum padi ze ke da paigambar salam pedaish re ga shyo دا اوس چونکې یوه لایبرري ده هغه پخوانی دا خو کور خو نه دی خو دا ځای هم هغه دی او په دغه ځای باندې یوه لایبرري چې هغه جوړه شوه ده دا تاسو کتلی شي مکتب مکۃ المکرمہ یعنی مکہ المکرمہ لائبریری چونکہ کووڈ 19 چلی گی کرونا وائرس چې دغه چلی گی دغه وجې نه ده چې دا وکړله او نور کله به دا کولاو وه دا سره دی اندرونی تصویران دي تاسو ته ښیم تاسو کتلی شئ دا لایبرری چې دا دا په د حرم شریف مشرق طرف ته ده کله چې د صفا مروه نه بهر ته راوځي کومه لار چې د صفا مروه نه بهر ته کومه لار راغله دا هم په دغې لار کې بهر ته دا لایبرری چې د مخې له راځي کتلی شئ دلته کې هم خلک چې راشي نو دلته کې هم دعاګانې غواړي مونځ چې دی هغه کوي نفلونه کوي او دغه شان د خپل دغه چې دی نمونه په دې دیوالونه باندې لیکن دغې وجې نه تاسو کتلی شئ دا ګری پینټ چې دی دی ول ورکړله چېر دلته کې چې مخکې بهو دا دیوالونه به ټول ډکو نه دغې وجې نه اوس دا ګری پینټ چې دی دی ورکړله چېر دا لیکل چې دی نه ښکارېږي لګ لګ به بیا هم تاسو ته په نظر باندې چې دی راځي د خلکو د خپل نمونه چې دی دی لیکي نو دغه شان ته څنګه چې نورو زیارتونو کې په دیوالونو باندې یا په ستنو باندې هر سړی راځي خپل نمونه چې دی هغه لیکي دغه شان ته په دې باندې هم لیکلی شي خو اوس دا نه پرېږدي او ګورمنټ چې دی هغه بار بار رنګ چې دی هغه ورکوي او دا کوي او بالکل په دې باندې دا بوډونه چې دی دا هم لیکلي هم دي دا تاسو کتلی شئ دا بوټ چې دی لګېدل دی دا داسې قسمه غلطیانې دا خلک کوي چې کوه دا دغه چې دی دا ساین بوټ ساین چې دی ساین بوټ چې دی ورته لګول دی څوک ورته سجدې کوي څوک دغه دیوالونو باندې خپل نومونه یا خپل حجت چې دی هغه غواړي نه په دې دیوال باندې چې دی ولیکي څوک چې دی هغه خولی څوک ورته دعاګانې غواړي او بار بار هغه شان د ساین بوډونه بدل لګېدلي په زیارتونو باندې تا ته میل تاسو وینئ چې را دا کارونه چې دی دا بدعات چې دی دا مه کوئ صرف یو ځای ته راځئ زیارت کوئ او ځئ دی ځکه دا دعا غوښتو ضرور ځای چې دی نه دی یا دلته مونځ کول د دې لپاره دا نه دی نه داسې د دې ځایونو واضح دلیل چې دی هغه موجود دی چې هره بالکل هم دا واقعي هغه ځای دی چې په کوم ځای کې پیغمبر مصطفی صلی الله علیه وسلم پیدایش دی شو دی دا اوس یو لایبرری ده اکرمنی بالایمان واغفر لی یا منان دوما یا رب شکرا یا ربی شکرا هدیت قلبی شکرا نورت دربی شکرا شکرا